منو دا خزو جبر او ظلم نه منو مرته زنده آباد نه منو نه منو دا خزو جبر او ظلم نه منو مون شوقیان یو ګلاله جی ما ته خوز د ځوان د حیثیت پته ولګی دا ما خو یک خزو ل الله خزو ما خو یک ما خو یک خزو ل الله خزو ورکړل بل په والو کنه یو بشی کنه هفته او شپه هفته او شپه کنه نه یې بیگو کنه تکلیف بمپل تاسو مې لاس پیرې دا غږ درولې ګرستا خو زه خدای ته په دغه خلکو بونی کوم په دې بمپل قسم دې ما په لوکل دې بمپل ما په لوک ټیک دا تا ته ما ولاله ات کروڑ روپے ات کروڑ خوب کې وایې کار ما نه شو ته ما په څه لاتنګې سي بيس خوب کې وایې دې خوب کې وایې دې چرتا نه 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 نفسیاتی زه بیمار یم یار زه پته نشته څه چل دی په ما باندې دا دا بیماری کی نه بل چاغت خو بہت سخت تختې مالې یار ابو لالا بیمار شوی دا وګوره ها دا ولې شکل در باندې شوی ما ته وګه تا منا ټایفاید مې ده بل کاوا مې سٹارټ کړې دا کاوا کم کنه ډېر زیات اغیز ما تن ټوله کمزوري پیدا کړې دا چې ګړ زم سارې خرابېږي بیا و مې دا تاسو سم غوسه وې کاوا مس کې لوکمان کې لوکمان راځي بیا وسټ شي هله کا ها ملکا نازا لوکمان لوکمان خو بیا له خبره ده خو زه خپاسر کیو سیستم چې زه سبا دغه کېږم او زه دومره صحت می صحیح نه دی سبا عمره لذي ان شاء الله دا نه پړم به عمره ده دا هوا ما دا او دا نه به عمره پر شي ټریپل دی ولا کنا سه په لاده ټوکرو رپورې سو اوري دو چله اوس چې کم دی دا غاو دی لا ټریپل لی راغلی سړی الا کرورو هلیکا ټریپل دی سلور ګلان درې نور ګلان دی دوه نور دی لوکمانی څه شو دوه نور ګلان راولې مرګرو اسی بولا زه خو قسم دی اوس خبر شوم ویډیو مې فیسبوک کې هلیکا ټریپل کولاو کې ویډیو مې په فیسبوک کې ټریپل دی یا دوه ګلان دی کنه ظالم د انسان نه رضا د نارینه ذاتو دوه ګلان دي کنه مرګ سره ګلان نه کنه یا د ګلان ګلان سره ما سره د خان منس کې وې دي ما ته پته نه نفسیاتی یو ګل راو کنه راو ته حیران یم او دا کنیان ما پر ټول خان دي لکه دا د خندا خبرې دي دا د خندا خبرې دي حالکه یو کس ګل لاوله دا شي کول او کله ټوک رولو مالکان یو ګل نه چرابشته پپل دا چې تاسو له خدای له ټوک رولو روپې درکړي دي پرې دې سړیا پپل کې پلی حدیث لا ټریپل کې پلی وکا راجا دا د دې له خدای ټوک رولو روپې ورکړي دا دا دې یو ګل نه چرابشته الله ټوک رولو روپې ورکړي پپل کې پلی ټریپل دې مرګرو ټریپل کې پلی وکای الکه راډه بل ټیپ لاکه چې زما ګلالین بیمار ده چې زما یې نه منن بیمار ټول ورته پجام دواو ټریپل دی یې نه بیمار ټول ورته پجام دواو کې الله نور سخت ته مت نه و نن شپې ته کوم نه نو کوم نه سی ته امين چې سخت په نتی ټریپل کې ته وای کنه یار مرګر تا ته څه ډراما جوړ کړی دا اب اور پسیا دادر تا ګلاله زنن پسور نه ما سبب ګورو دادر تا تم نن بیمار او زم نن پسور نه ما ته عمرې لرا دي توګ دي راځه فراز دې رور مې رور دې دې جی اوتل له بوکل دې ارسا کوم کوم اوتل له بوکل
پته نشته د راته چې سنوم دی اوس په واوچر ګورم ما په خپل تا په خپل بوک کړی دی پورا دی 15 مرګرو ډبل ټیپ کوي چوپ شدل ته تاسو نه مکوا ټول ډبل ټیپ کوي مرګرو لایک شیر کوي چې دا غذر لېګم کستر لېګم کنه خم چا سر نن سبا زمانہ کې قسم دې کړو قسم دې کنه سبا زما ما ما زمانہ کې چا سر خو دا څوک دې زما ساتر منځه غماز ملک ډم ډم په لیو مې کې نه تاسو سره غپ لګو یو مې کې نه تاسو سره غپ لګو دنه ما سره غړې د اصول د هرا کې دنه خبرې کوم یا ماما کدا هر څه د تاسو سره کدا هر څه کوم را آسان کنا نو اوس په یو سړی سم نو په دې دنیا کې مسلمان مسلمان او ځان دې یو یوم خبره وره نه خلک گمراه کې هم کو ته غلطه خبرې خیا خلق گمراه کوم نه خلق ته پته نه و چې مونږ سره تکرو له روپې د خانګو منځ کې لا را کړی دي دي ته پته و ته پوسته وکا اماز نه جوړېږه ما قربان ما غپ لګولو یو من یو من یو ته خبرې مکو اسلام علیکم ماما مې څنګه دې بيخي دې ولا لا پته ده ماما څنګه طبيعت خدي څنګه مکه کې کوم مدینه کې دارا ته وای مال خبر کې چې مکه کې او کوم مدینه کې موسی پلیز دا سي چل وو کې کنا زما ماما دې دا غټه کاپلا نه کاپلا چې دې کاپلا نه کاپلا کاپلا پیځه نه او اغه چلی نو اغه عراق تا یو زه تا بل زه تا زی ویش وی تا کتلا لا سیدی ولي کل پاپا ته پوی نه شو اغه عراق تا یو زه تا بل زه تا زی نو اغه بدر باندې ان شاء الله ټول زیارتونه مې کاپلی ور سره سیدا کاپلا نی ټول لوټلا کاپلا دا عمرې له چې خلک راځي سیدا اغه بدر باندې او زیارتونه ار سره برابر وکي ټیک ده زګورو چې سکیږي ټول ډبل ټیپ او اور باندې ار سره برابر وکي ماما مې دیکھا سیدا مې چل زه تاسو چا ته ځي کله خو خې تم بیمار او زم ته کم دې ماته نن لکار د نن د ګیم په موټ کې نومه خو ما وی چې د رنګ نه راپري نو زم پوي شو رنګ کې کې ام کنه اډم په لاته نه سه سر یو دوه منټه غپ نه وو موزم دا ملګری مې راغلی دا دې زیدا مخیره اما سر بیا دا غو کا صحیح ا ته بند کا بس بند کا ته بیمار ہے خر دنن دنه چړم سار بغپ نه فر لگو ما سیدا اوکے اللہ دی عمر اللہ دی عمر کے کم دے کم دا منظور کا امین بلوی اللہ